سلام محترم څنګه مونږ کولای شو چې د یوټیوب چینل جوړ کړو تیرا ویډیو مونږه د جیمیل اکاونټس مونږ ځان ته څنګه جوړولای شو هم په سیستم کې هم په موبایل کې دوه ویډیوګانې مونږ اپلوډ کړې دي اوس راځو څنګه مونږ کولای شو د یوټیوب چینل جوړ کړو تاسو ته ما ویلو چې پیله مونږه د جیمیل اکاونټ جوړو د هغې نه پس بیا مونږ کولای شو چې ځان ته د یوټیوب چینل جوړ کړو ګورئ د یوټیوب چینل څنګه جوړیږي صرف نوم غواړي تصویر غواړي او نمبر مونږ ورکو نور دي کې هیڅ څه نه غواړي چې لاس نیم او فادر نیم او لکه قیسې میسې نشته دی پکې راځو ګورئ یوټیوب خلاصو کله چې تاسو په خپل سیستم کې جیمیل اکاونټ خلاص کړه بیا تاسو ته دغسې بره یو دغه اپشن راځي دا مونږ تېره ویډیو کې مونږ د جیمیل اکاونټ جوړ کړی اوس مونږ د یوټیوب چینل جوړو دلته به راشو د اپشن ته کریټ چینل دی باندې به کلیک وکړو دلته نوم ورکو ګورئ ورته تاسو ګورئ نوم ورکوم زه تصویر ورکوم او بیا وروسته نمبر ورکوم زموږ چینل جوړیږي بیا Sitting there making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better, and I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you want as hell. I got ahead of myself, finishing it till I never begin. I don't want nobody else. You know that you want as hell. دوستانو په دې کې باید ستاسو خیال وي هغه نمبر تاسو ورکړئ کوم چې تاسو سره موجود وي ځکه دلته کوډ راځي بیا موږ کوډ ورکوو کله چې موږ کوډ ورکړو دا بیا موږ سبمیټینګ کوو دا سیټینګ دی د یوټیوب د چینل څنګه موږ ځان ته سیټینګ برابرو څنګه موږ کولی شو چې زموږ چینل په سرچ کې راشي یو چا ته موږ وایو چې زما چینل د ده په نوم دی او هغه سرچ کې هغه ستا د چینل نوم نامه ورکړي او په سرچ کې پیله راشي هغه ویډیو به بله ویډیو کې به د هغې طریقه او هغه څنګه کېږي سیټینګ د دې چینل موږ څنګه برابرولی شو او څنګه موږ ویډیو اپلوډ کولی شو هم د موبایل نه او هم د سیسټم نه نو که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ نورو ویډیوګانو لپاره زموږ سره پاتې شئ